جمال الوجود بذكر الإله الله أكبر تتكبير وي چه مونس کی کلا دا اللہ اکبر کی نبی دیتا ہوئی تکبیر تحریمہ نو چه کلا انسان تکبیر تحریمہ کی نو دا با اللہ اکبر سر خاما خا کے دا واجب تھی بل ٹکے بنوے سبحان اللہ والحمدللہ دا نو ٹکی بنوے تکبیر بخاما خا پا اللہ اکبر سر وے نو دا دا تکبیر طریقہ دا چه کلا تو مونس تا ادرے گے نو تا بدا سلا سوچت کے دا ٹولنا اول بلا سوچتے روس تبور پسی بے تکبیر وے نو دا لاس اوچتا اول پہلے دی تکبیر پسی ویل بات کی تھی لاس بدا سنگ اوچتے روایتوں کی راجی چی دا غوگونو برابر بے کی حزا او زنائی ہے دا خپل غوگونو برابر بے کی نو دا غوگونو برابر دا سی دی چی انسان بدا سی طریقے سر کئی چی دا غٹا گوتا دا غوگونو دی نرمی سر برابر شی مخامخ شی نو دا نور لاس بدی غوگونو تا برابر شی او دا باقی لاس بدی سینی تا برابر شی نو دی طریقی سر چکم روایتو که سینی سر راغلی دی پاغیم عملو شو او که انسان دا سی کئی نو آغا روایتو بانی عمل نرازی نو دا سی طریقی سر کول پکار دی پخوانی مولیان ویل دا غوگ پخوانی خلق تاسو کتی دا غوگ دا سی کئی چی نازو توسی چی غوگ تو رسیدو کنا دا پکی ضروری ندی بس سادا دا سی طریقی سر غوگونو تا مخامخ دی طریقی سر دا دا تکبیر تحریمہ چھے کم انسان لاس نو چھتے اللہ اکبر ہوئی او ہمیشہ دا سکی بے گنانگاری نو لاس او چھتے والہم پاک سنت طریقہ دا او موکد سنت تے نو لاس با مسر او چھتے او پخل بانے مم اللہ اکبر ہوئے سر با سر نٹی تے بازی کسان دا چل کئی دا سی پر علماء علی کری چھے کم انسان تکبیر تحریمہ سر سر دم رٹیٹ کی دم را سر ٹیٹ کی چھے دا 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 لاسونا دا گوتے چھے کم دے دی زنگونانو ترسی نو بیا دادو تکبیر تحریم هم صحیح نده مونجی هم صحیح نده مثلا دوم را تیتی او دادش اللہ اکبر کئی دی طریقی سرا تکبیر تحریم هم صحیح کی نیخ با ادره گی سر با دی آستر گی با دی قبلی طرف تی لاسون با پا خپل حالت بانه که با دی کسانوی گوتی برا تیتی نا بس خپل حالت کی نارمل حالت کی نبا گوتی سخته صحیح شو او نبی دیر کلاوی او نبی دیر تیتی بس سادہ حالت کی دا وہ نارمل حالت کی چیز انسان سنگلا سی دی حالت کی بدا سی اللہ اکبر کی دا عزت مندو طریقہ دا او خزی چکم دے اغا بلاس سینی تا مخامخ کئی دا سی بکئی اغی بلاس دیر نو چھتائی دا خزو دا پار تسطر ستر ساتل چکم دے دیر تھی نو اغا خزا چی دیر ہوئی باڑی بیلڈر رکھ کاری بیا نو بدا سی طریقی سر با چکم دے دا سی مخامخ طریقی سر او آسانی طریقی سر با لگ لاسو چھتائی او لاس بہو سرو چھتائی اللہ اکبر کے بعض مسائل دی عزت مند و دیر کسان پکے غلطیاں نہیں کہی اللہ اکبر الفاظ دا کول پکا دی نن تاستا سنگی دا فرض دی پا مونس کی بے فرض دی نو دا صحیح طریقے سرا اس دا کولی اللہ اکبر یو ذریعی تاستا ماسا ہوئی اللہ اکبر او زدی غلطیاں نتا ہو گئی بعضی کسان پکے غلطیاں نہیں کہی بعضی کس پکے الف دیر راکا گی بعضی کس پکی دا ہا ڈیرا راکا گی بعضی کس پکی با ڈیرا راکا گی او بعضی کسان پکی را ڈیرا راکا گی نو اسی بابا کی خونن تو سڑی الگ دا والی راکا گی و ای چیز لکھ خوند پکی پیدا شی خوندونا ما پکی نی پیدا کی دا سو شربت نی جو گوڑا زیادہ واو خوند پکی دا کی گی آواز کو لے کولی شی خونور ٹکو کی بد بدلون نرا والی چه کم انسان مثلا دا سی ہوئی الف دیر راکا گی اللہ اکبر دا بالکل غلط تے دا دی معنی صدا دا دی معنی کفری معنی جوڑی گی اللہ اکبر معنی دا اللہ لوی دے اور چھتے ہوئے اللہ اکبر نو دا سوال شو آیا اللہ لوی دے نو دا خوش حقیقہ برا دے اکڑا لکا اوئی اللہ لوی دے کی نی دم رفرق رازی عربی دا سی کلیمہ علیب بڑیر نہ رکھا کہ اللہ اکبر تو یہ چھتے علیب لگ زیاد کا من لوگ خوند با پیدا کی نا بالکل معنی غلطی بعضی کسان دا ہی ڈیرا رکھا گی اللہ اکبر اخوانی بعضی امامان نمتا سوری اللہ اکبر ہو ندے اللہ مختصر اللہ ہو بتے نشوڑے بعضی کسانی مثلا بی غٹا کی اللہ اکبر باب ام نے غٹے راب ام نے غٹے بعضی کسانی اللہ اکبر نا دام غلط خوندونا بزان نے پیدا کی بس مختصر فضل
الله اکبر بعضی کسان قاب غړوي الله اکبر قاب بم نوي وړو کې قاب ته پدې کې دا ضروری مسلی دی عزت مند بل مسله پدې کې دا ضروری ده چې کله امام سره ته مونږ کې نو د امام نمخ کې به تکبیر تحریمه نوي دا الله اکبر به د امام نمخ کې نوي گنی ته د امام په مونږ کې به شامل نه وي نو دا به کله وي د امام سره به یا بالکل متصل وي او یا بهتره طریقه دا ده چې یو ټکی د امام نروستا یو ټکی د امام نروستا چې امام وی الله پوره کې نو ته الله شروع کا چې هغه وی اکبر پوره کې نو ته به اکبر وایا که یو انسان مثلا امام سره الله اکبر یوځې شروع کو خو بازی کسان خو ډیر چټ پټیا نه کنه دا وی چې بډیر تیری نو الله اکبر د امام سره یوځې شروع کی خو اکبر امام نه ویری د مخ کې اکبر ویلو دا مونږ کې شریک نه دی یا ټول الله اکبر دې امام نمخ کیو ویلو نو دا انسان امام سره په جمع کې شریک نشو شرعن مش امام سره شریک نشو بیا خو همداسې ولاړ دی سي بوتل ولاړ دی او هلته امام خپل مونځ کوي نو نه امام سره شریک دی او نه خپل وای نو بس لاړې مونږ یې چټی شو دوباره به خپل مونځ کوي د دې مونږ نه کی نو دا یاد لري عزت مندو امام نمخ کیږي بعضی کسان باندې ډیره تادی وی نو الله اکبر به امام نروسته به لکشان دومره روسته به نه وی چې مثلا ته یې ساری او هغه به سورۃ فاتحه شروع کی نو دا د تکبیر تحریمی سره دا ډیره ضروری مسله ده عزت مند دوی ما غلطی پدې کې باس کسان کوي چونکی دا فرض عمل دی او ټول نزد کول ماشومان پورې نزد کول ضروری دی باس کسان داس یو کې امام پر رکوع کې ولاړ وي او دا چې کوم دی زر زر راشي الله اکبر وکي او الله اکبر سره ډایرکټ ټیټ شي نو دا سره چې کوم دی امام سره په مونږ کې شریک نشو زکه په تکبیر تحریمه کې دا ضروری ده چې دا په ولاړه باندې وي تکبیر تحریمه کې دا د فرض کې دا ځان له فرض دي چې دا په ولاړه باندې وي چې بیمار نه یو سړی بیمار دی په ناس ته مونږ کې نو د دې لپاره دا قیام دی خو چې کوم انسان بیمار نه وي او الله اکبر په ولاړه باندې اونو ویلو د تکبیر تحریمه ادا نشوا دی وینه کوم کسان چې را پاسی اکثر ناست وی نو هغه کله ناکله په ناس ته باندې الله اکبر او امام ودریږي کنه ناستي بدا په ناس ته باندې الله اکبر وي بس پاسی کی بس نه ته تړي دد مون نه صحیح نه دي تکبیر تحریمه د پاره دا فرض او واجب دي چې ته په ولاړه باندې تکبیر تحریمه وې ک په ناس ته دی ویلا الله اکبر او پاسی دلی او نه اسو تړل مون دي نه شروع شوی امام سره دا به ضروری خبره چې په ولاړه باندې به تکبیر تحریم ها که نفل مونږ سو کوي نفل مونږ نو نفل مونږ په ناستم کیږي نو کبه په ناست دی الله اکبر ویل نو خیر دی فرض مونږ د پاره به الله اکبر په ولاړه باندې وي او ما درته لیکه دومره ټیټی چې لاندې زنګونانو ته د لاس رسی او الله اکبر دی ویل به مونږ نه ادا کیږي ځکه د دې لپاره دا فرض دی چې د په ولاړه باندې وي او دا څنګه چې کوم سړی امام سره پر رکوع کې الله اکبر پټیټه باندې وای د دم امام سره مونږ نه شروع شوه نو چې کله مودري کې جلتی کوي کم از کم دومره کوي مثلا امام رکوع کوي دا شوې الله اکبر به وای الله اکبر چې دو ځل دې تکبیر ویلو بس دا کافی ده چې یو سکند د پاره او درې دلې بیا هم کافی ده بیا ټیټ شه او چې یو سکند د پاره نه ولاړ او ډایرک رپټ کې لاړې او الله اکبر دی ویلو نو تا عزت مند تکبیر تحریمه په ولاړه باندې ونه ویلا او تکبیر تحریمه لپاره په ولاړه باندې ویل ضروری دی لہذا د دې خبرو